بسم الله الرحمن الرحیم زو سیدون کې رسکندروی ما مونږه د قران تحفظ رضاکاری مونږ چې چرته قران په کوم ځای جمعات کې او چاله اورادی او ار جمعات کې په ار دغه کینو دی په سمون ګرځو او دا مونږه د پن کو نو مونږه زما پر لاس کې خطا سو ګوري دا کتاب ماته یو ځای کې میلاو شو نزودو باجوړ خلکو ته زورتا سوال کوم خو چرته کباړین ورزی او ځینې کتابونه خلک چاله روباسي نو هغه دې نه روباسي هغه دې په جماعت کې کی دي اخو سپاره او قران او را دي نو موږ د باجوړ ته رضاکار به رسو هغه جماعت ته به موږ رسو او هغه موږ راړو او هغه موږ یو د پنکو موږ ترین کوي او موږ یا ورځ یاد با یا درې ورځې بعد به درځو او موږ به دا راوړو او دا به موږ د پنکو سوال کومه زه د سوال په طریقه دغه شوی یم چې تاسو زموږ سره په دې کتابون دومره وکړئ چې دغه جومات کېږدئ او زموږ د رضاکار به در رسي او دا به موږ د پنکو. وسلام.